په دې وروستیو کې یو شمېر افغان ځوانانو د نویو تخنیکي وسایلو اختراع ته مخه کړې چې ورځ تر بلې په کارونو کې ښه والی رامنځته کیږي. دغه ټانک چې دی که نه کوم چې تاسو نن وینئ دا ما 5 میاشتو خوری په لړ کې جوړ کړه او 1.5 لک افغانۍ مصرف وشو. مونږ ول د دې عمارت نه او د دې ادارې څخه مونږ هیله ډېر خوشحاله یو چې مونږ ته دا ځای نن برابر کړی دی څو ورځې دپاره. دغه نوښتګر ځوانان زغروال ټانکونه، موټرې او نور وسایل جوړوي چې د نړۍ د پرمختللې ټکنالوژۍ سره سم عیار شوي دي. پرزې یو سریې دي استعمال دي، غوټه دید دي، دغه پوستانه چې کوم شی په ورکړل شوی دا چدار دی، د نورې جالۍ دغه پوست شیونه د کوم هغه جګ شی چې دغه د اتوماتیک سیسټم دی کلشنکوف پر لاګي هغه لاندې سیټ کې ټول کنټرول شته. د هیوادوالو او چارواکو له لوري د دا ډول ځوانانو هڅونه د دې لامل شوي چې ورځ تر بلې د هغوی نوي تخنیکي وسایل په ښه بڼه جوړ کړي. دغه همدا موټر جوړ دی، د نور دغسې ولایتو ما وګورئ خوست ولایت ما هم جوړ دی، نو دوی ډېرې لوړ استعدادونه لري. دوی باید همدلته د خپل دماغ پر فکر واچوي چې همدلته باید هر څه کور وشي. دغه نوښتګر ځوانان وایي که مالي ملاتړ وشي نو دا ډول نور تخنیکي وسایل به هم جوړ کړي. خو ډېر کوچنی ټانک دی ما پر نسبت ما پر فکر ډېر کوچنی ماته برېښي. که ما سره کوم یا دولت یا بل داسې کوم کس ما سره همکاري وکړي کمک وکړي ځای راته برابر کړي زه به په راتلونکي کې زغروال ټانکونه جوړوم، هغه به تر ټولو قوي هم وي او کم مصرفه به هم وي او هغه کې به ډېره ټکنالوژي نوې استعمال شوې وي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو د ادارې له لوري د هیواد په کچه بېلابېل مثبت پروګرامونه تر کار لاندې دي ترڅو د نوښتګرو ځوانانو وړتیاوو ته وده ورکړل شي او هیواد په پرمختللي تولیدونکي او صنعتي هیواد بدل شي. نوښتګر ځوانان خوښي څرګندوي چې د تخنیکي او مسلکي زده کړو اداره یې ښه ملاتړ کوي او د غوره فعالیتونو زمینه ورته برابروي.